ګران اوریدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل د کورونا وایرس په وړاندې له مبارزې کوو. ولسمشر د عامې روغتیا وزارت ته سپارښتنه کړې چې د کورونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي په موخه دې د خلکو د پوهاوي کچه لوړه او احتیاطي تدابیر دې ونیسي. ولسمشر د عامې روغتیا وزارت ته لارښوونه کړې چې په بندرونو کې روغتیایي خدمتونه پیاوړي او د کورونا د معاینې په موخه باید تجهیزات ډیر شي. غني ویلي له غونډو جوړولو باید ډډه وشي او د ښوونځیو د رخصتېدو په اړه دې د پوهانو له وزارت سره خبرې وشي. ولسمشر غني دغه راز ویلي چې د کورونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي په موخه دې سږکال د نوروز جشن له جوړولو ډډه وشي. پاکستان په کابل کې د پاکستان سفارت وایي د لنډ مهال لپاره افغانانو ته د ویزې ورکول بند کړي دي. یاد سفارت د دې کار لامل نه دی روښانه کړی، خو ویل کېږي چې په کابل کې د پاکستان سفارت د ویزې ورکولو د برخې یو کارکوونکي کې د کورونا وایرس د ناروغۍ علایم لیدل شوي وو. روغتیا نړیوال سازمان د روغتیا نړیوال سازمان کورونا نړیواله وبا اعلان کړه. وبا اصطلاح هغه ناروغۍ ته کارول کیږي چې د نړۍ په څو برخو کې خپره شي او د پراختیا په حال کې وي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې د کورونا وایرس د وبا حالات خپل کړی دی او دا مسله د جدي اندېښنې وړ ده. له کورونا ورهاخوا د هیواد د مالیې وزارت پریکړه وکړه چې له دې وروسته به اجرایه ریاست ته یوه افغانۍ هم نه ورکوي او ځانګړې شوې بودیجه ورته لغوه کړې ده. د جمهور رئیس لخوا تېره ورځ په خپاره شوي فرمان کې هم د بودیجې قطع کېدو ته اشاره شوې وه. ولسمشر پر اجرایه ریاست د بودیجې بندولو ترڅنګ همداراز امنیتي ارګانونو ته سپارښتنه کړې چې د اجرایه ریاست ټول نظامي کسان خالصلا کړي او د عبدالله د امنیت لپاره دې ارزونې پیل کړي. ایران تېرو 12 ورځو کې د ثبت شویو رسمي ارقامو له مخې ایران څخه کابو 1.8 کسان بیرته هیواد ته راستانه شوي دي. دغه ارقام هرات کې ایران سره پر پوله ثبت شوي دي. د یادولو ده چې دغه کسان له ایرانه په جبري ډول ویستل شوي دي. په هر حال دا و د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم، پلی او بخونکي خدای وسپارم. د الله په امان.